مادي او مانوي لحاظ څخه ملاتړ کوي. نړیوالو تم دا روښانه ده چې د تروریزم مراکز چیرته دي، د تروریزم د روزنې ځایونه چیرته دي، د تروریزم مادي او معنوي ملاتړ څوک کوي. خو غوښتنه او هیله مو همدا ده چې دا د پردې شام عاملینو پرېږدي، راشي د مظلوم ملت، د بیچاره ولت، د دې بیچاره ملت چې څلوېښت پنځوس کاله د دوی وینې تویږي، د دې ترشا ودرېږي، په رښتینې معنا سره دوی ته مینه ورکړي، په رښتینې معنا سره دوی ته قدر ورکړي، په رښتینې معنا سره د دوی د وینې قدر وکړي. نور نو موږ ستړي یو د دې جنګ نه، نور افغانان ستړي دي د جنګ نه. زموږ ماشومان هم حق لري چې په امن کې ښوونځي ته ولاړ شي، زموږ ماشومان هم حق لري چې په امن کې پوهنتون ته ولاړ شي. نور نو دا د پردیو جګړه بس ده، موږ افغانان نور ستړي یو. هیله مو له ټولو افغانانو نه، په داخل د افغانستان کې، په خارج د افغانستان کې، چې په هر ځای کې دي، راشئ دې غږ ته قوت ورکړئ. نور دې دا افغان وژنه بند شي، نور دې دا انسان وژنه بند شي. ګاونډي هېوادونه هم هیله دا ده، دوی دې ولسونه هم هیله دا ده چې والله قسم د دې قیمت به ورکوئ، د دې بیه به ورکوئ، نن ده او که سبا ده د دې قیمت به اخلو. هو راشئ د خپلو دولتونو په مقابل کې ودرېږئ، چې هغوی ته ووایئ چې نور دا افغان وژنه بس کړئ. تاسو ښه پوهېږئ چې دا دولتونه ما په کومه خوا روان دي، د دوی د غلطو پالیسیو، د دوی د غلطو تګلارو لارې یوازې ستاسو قرباني کېږئ. نن د دې خپلو دولتونو په مقابل کې ودرېږئ چې دا افغان وژنه بند کړئ. ډېره مننه. ژوندی دې وي افغانستان، ژوندي دې وي افغانان. وی وان پاکستان.